د هر قسمه خوراکي توکو پشان د چرګ بای هم ډېر لوړی شوی دی. دال، سبزی، چینی، اوړه که د انسان د ژوند ضرورت دی، نو د چرګانو غوښه هم د صحت یو اهم جز دی. نن سبا د چرګ یو کیلو نرخ د 240 روپۍ نه لاندې باندې ګرځي. نومان دکاندار وایي چې د لوړو بایو تر مخه د ده روزګار خراب شوی دی او ډېر مجبوره ګاک دله راځي. خو ګاک را سره ډېر زیات غوبل جوړ کیره، دا ولې ګران شو، ولې ګران شو، دا دونه نو ګران شوی. حالانکه زما سره چرګانو کار شروع کړی، نو په زندگی کې دا ما په لومړي ځل ولیدل چې چرګوټي هم دونه ګران شو. پاره مې چې دا اغشتو دا کور نه بالکل بار شو. ریټ خو چې زمونږ بچي ډیر زیات ریټونو 110-120 روپے کیلو وو، نن سبا 241-240 نخ کده کیږي نه. یو شان په دغه ځای ولاړ دی کې منګ هم په جړا کړی او منګ نه چې کم سړی چرګلی هغه زمنګ نه زیات جاړي. ګاټ لقمان وای چې د ملماستیا د پاره ګرم دی چې د چرګ د غوښه بغیر نه پوره کیږي. ملمانه راغلی دی او دا چرګټې ولوړو او چې موږ پخپله چرته لاړ شو، موږ نیم روړي خدا سبزی کې خامخا په کار راځي. دا چرګټې چې مدني خې دا ترکاری بسپک ښکاری او چرګټې له چرا شو ریټ دومره ګران دی چې دا وړلوم نه په مجبوریم دا بس روړو بیا، ځکه چې موږ کوم چې چا کر لاړ شو نو خامخا موږ نیم روړي موږ ته مګ دی، نو دغه وجه به دی لراغلی یو بس چرګټې وړو. د پښتونخوا د چرګ او اګه ضرورت د پنجاب نه پوره کیږي او نر هم د چکوال کاروباریانو په لاس کې دی چې څه نرخ وزي پښتونخوا کې یو 1.5 روپۍ په د پاسه وي. دا قصه د فارم مالک تلاوت شاه اوکړه د اووه چې د ګرانې وجوهات ډیر دي چې مهم پکې د یخنۍ موسم کې مرګ ډیر کیږي. دی اوس د بل برګ اچولو تیاری کوي او وایي چې هسمانه او دانه یې هم ګرانه شوې ده. مین شي چې کم دینو بیماری ده چې په اوورال ټول ملک کې بیماری ډیره زیاته ده، چې دا دوه درې بیماری دي، د زکام شو او د انډی شو، د دې په وجه باندې په دې کې ډیر زیات مرګ کیږي. نو په موجوده پلاک کې ما د دې نه مخکې تقریبا یو 5-3 ورځې مخکې یو پلاک وستل، په هغې کې تقریبا د 3400 بچو پلاک وو او په هغې کې ما نه 800-850 بچي دا مړه شو او په غټ دغه سره. نو تقریبا ما ته په هغې کې کم از کم 2.5 لکه روپۍ نقصان ما ته راغلی که نه. نو په دغه وجه باندې بل نو مین وجه دا دې دا بیماری ده چې په مارکیټ کې بچې کم دی، ډیمانډ زیات شي او پروډکشن چې کم دی نو دا کم شي، نو په دې وجه باندې دغه ریټ اوچت شي. په عامه توګه د چرګ غوښه د غټې غوښې نعم البدل ګڼل کېده چې هغه هم ګرانه ده او یو چرګ هم د یو کیلو غټې غوښې نرخ ته رسېدلی دی. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا 400.